أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Today we will discuss about straight light, automatic straight light. We will make a straight light, automatic straight light. Automatic straight light. In this project we will take of LDR, LED and transistor and power supply. This is a small circuit. دا ډیوایس زموږ سره سده دا ترانزسټر دی. ټیک شو. د دې 3 ټرمینل دی، یعنی 3 خپې دي. یو ته مونږه کلکټر وایو، بل ته مونږه بیس وایو، بل ته امیټر وایو. دا زموږ سره LDR دی. LDR څه شی دی؟ زموږ سره لایټ ډیپندنت ريزسټر دی. کله چې لایټ وي د پرانا باندې پر ډیپندینګ کوي. صحیح شو. او دا زموږ سره دا LED دا د لوډ لپاره. صحیح شو. اوس راځو کنیکشن ډایګرام ته. دا نیگیټیو پین دی، دا پازیټیو دی. نیگیټیو به مونږه کنیکټ کوو د LDR د دې لیک سره. د کلر به بلیک شي. مونږ به واخلو دې سره یو دوه ريزسټرز 10 کیلو اومز ريزسټر زموږ سره ریکوایرډ دی، ځکه چې دی بیا زموږ سره ریزسټنس پکې لږ سیوا بیا پکار دی. دا یو ټرمینل 1 دی به مونږ کنیکټ کوو د ترانزسټر د کلکټر سره. صحیح شو. اوس د دې LDR دویم پین اب مونږ کنیکټ کوو د ريزسټر د دې لیک سره. او دا امیټر په مونږ کنیکټ کوو د څه سره؟ امیټر په مونږ کنیکټ کوو د LED د نیگیټیو سره. صحیح شو. او دا به مونږ د LED انوډ یعنی پازیټیو ټرمینل به مونږ د دې ريزسټر سره کنیکټ کوو. او پازیټیو پاتې شو د دې. او مونږ راولو دلته د LED د پازیټیو ټرمینل سره به کنیکټ کوو. اوس ګورو پاور سپلای آن کو آف ده چې آن کو سوي. LED زموږ سره ولګېده. صحیح شو. او دا په کم حالت کې په دې وخت کې شپه ده. دلته کې دا نه ښیي نه. د دې مثال دی لکه شپه، او دلته کې دا د دې مثال دی لمر دی لکه د ورځ ده. اوس دا ورځې طرف ته روان ده. صحیح شو. نو زموږ سره LED چې اوس کله ورځ شي LED زموږ سره مطلب بلب سټریټ لایټ چې دی دا به زموږ سره آف شي. چې کله زموږ سره ماښام شي نو سټریټ لایټ به ورو لایټ مطلب سٹارټ شي. ټیک شو. دا یو سمال پروجیکټ و د څه دپاره؟ د دې لپاره چې ما سټریټ لایټ څه کار کوي او پای کې موږ سره د ترانزسټر څه کار دی او د LDR څه کار دی. که ویډیو مو خوښه شي لایک کړئ، سبسکرایب کړئ. والسلام.